الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سورة البقرة آيت نمبر 8. ربط او تعلق د دغه آیت مبارک د مخکې سره هغه طالبانو د ربط تضاد دی. په دې طریقه باندې مخکې ذکر شول چې د قرآن کریم نه اثر دا متقیانو اخستی دی. اوس دې آیت مبارک کې وایي داسې څه خلک هم شته دی چې دوی د قرآن کریم نه هیڅ اثر نه و اخستی. یو جماعت بیا داسې پکې دی په دې خلکو کې چې یو څه ناڅه د دنیا د مفادو دپاره د قرآن کریم سره تعلق ساتلو، او یو جماعت داسې و چې بالکلی انکار د قرآن کریم نه کو. نو دې دو جماعتونو نه په ان الذین کفروا کې دا اول جماعت ذکر کوي، او ومن الناس سره هغه دویم جماعت ذکر کوي. بیا عنوان د آیت دی ذکر د دویم فریق. مخکې اول فریق ذکر شو، اوس دویم فریق راته ذکر کوي، او په ضمن کې تسلی هم رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته ده. که ستا د دعوت په مقابل کې دا خلک په تا ایمان نه راوړي نو بس خفه کېږه مه. د دوی په زړونو باندې الله تعالی بندش راوستلی دی، په سترګو یې ورته بندش راوستلی، او په غوږونو باندې ورته بندش راوستلی، په سترګو یې یوه نوعه پردې دي. دا بیان به راته رب کریم وکړي. نو الله تعالی فرمایي ان الذین کفروا یقینا اغا کسان کفرو چې کفر کړی دی او انکار کړی د ضد او عناد د وجنا، سواء علیهم برابر د دوی لرا انذرتهم ویرول ستا دوی لرا
ام لم تنذرهم او نوی رول ستا دوی لرا دا ستا وی رول او نوی رول دواړه دوی لرا برابر دی لا یؤمنون ایمان نروڑی دوی ایمان نروڑی دوی ختم اللہ علی قلوبهم اللہ تعالی بندش را وستلی دے پزړونو د دوی وعلى سمعهم او پغوگونو د دوی یا مهر لگول اللہ تعالی پزړونو د دوی او پغوگونو د دوی وعلى ابصارهم غشاوتنا او پسترگو د دوی باندې غشاوتن یو قسم پردی دی تنها د پردی تعبیر بنه کوي خان پسترگو د دوی غشاوتن یو نوع او یو قسم پردی دی ولهم عذاب عظیم او دوی لره عذاب دی لوی عذاب ورته رب کریم تیار کړی دا یو دویم یو خبر طرف ته متوجه اوسئ د دې مخکې آیت آخرانی جمله رب کریم فرمای ستا ویرول دوی لرا او نه ویرول دوی لرا دا دوانه برابر دي دوی ایمان نه راوړي یقین او باور نه کوي نو بیا ډېرې ملګري دلته چې ترجمه کوي نو داسې تعبیر کوي لا یؤمنون یقین او باور نه کوي دوی ایمان نه راوړي دوی نو الکوي دا ایمان ولې نه راوړي ځکه ختم الله علی قلوبهم الله تعالی د دوی په زړونو باندې مهر لګولی دی ایمان ځکه نه راوړي چې په زړونو یې ورته مهر لګولی او په غوږونو یې ورته مهر لګولی او په سترګو یې یوه نوعه پردې دي داسې تعبیر چرته ونه کوي ځکه که داسې تعبیر وکړو چې دا ایمان ځکه نه راوړي چې د دوی په زړونو مهر لګېدلی نو بیا خو په دې ایمان نه راوړلو کې دوی مجبور دي نو لا یؤمنون ایمان نه راوړي ولې نه راوړي ځکه په زړونو یې مهر لګېدلی ایمان ځکه نه راوړي چې په غوږونو یې مهر لګېدلی نو چې د یو چا په سترګو پردې وي او په زړونو او غوږونو یې مهر وي او بیا ایمان نه راوړي نو دی خو په دې ایمان نه راوړلو کې مجبور دی نو همدا وجه ده چې د دې آیت ظاهر ته جبریو کتلی که تاسې څومره تفاسیر ګورئ هغې دا خبره دلته کوي چې دغه آیت مبارک د اقوا ادله او د جبریو نه دی جبریه چې وایي مخلوق څه نشي کولی او مجبور محض دی استدلال یو د دې ځینه کې وی ته وګوره بس الله تعالی په زړونو مهر لګولی او په غوږونو یې مهر وو په سترګو یې پردې پرتې وي نو بس د دوی واک د ایمان د راوړو نه وی که نه ایمان بیا هغه وخت کې راوړی وی چې دا نه وی نو موږ به داسې تعبیر نه کوو تاسو به داسې تعبیر کوئ الله تعالی فرمایي ستا ویرول دوی لرا او نه ویرول دوی لرا دواړه برابر دي ایمان نه راوړي دوی ایمان نه راوړي دوی نو چې هر کله ایمان نه راوړي دوی ختم الله علی قلوبهم د دې ایمان نه راوړلو په وجه باندې الله تعالی د دوی په زړونو باندې مهر لګولی دا علت د مهر طالبه ایمان نه راوړل دی خبره به الټه کې وروستو به راشي هغه وضاحت خپل ځای کې کوو بل طبع الله علیهم الا بکفرهم هلته به راته ووایي د الله تعالی چې د دې په زړونو باندې طبع او مهر لګولی نو دی د وجه د چا نه لګولی بکفرهم په سبب د چا د کفر د دوی چې دوی کفر کوو نو د کفر په وجه الله تعالی په زړونو باندې مهر ولګوه نو امقه آیت د دې ځای دپاره تفسیر کا لا یؤمنون ایمان نه راوړي دوی یقین او باور نه کوي نو چې یقین او باور نه کوي نو د دې وجه نه ختم الله علی قلوبهم
د الله تعالی په زړونو باندې ځکه مهر ولګو چې یقین او باور یې نه کو او ایمان یې نه راوړه. په غوږونو یې ورته ځکه مهر ولګو چې ایمان یې نه راوړه او په سترګو یې ځکه یوه نوعه پردې ورته راخورې کړي چې ایمان یې نه راوړه. مسلې باندې تاسې پوه شولئ؟ داسې تعبیر ونه کړي چې ایمان یې نه راوړه. نو ایمان ولې نه راوړي؟ ځکه ختم الله علی قلوبهم. الله تعالی په زړونو مهر لګولی نو ایمان ځکه نه راوړي. په غوږونو یې ورته مهر لګولی نو ایمان ځکه نه راوړي. دا تعبیر غلط دی، د اصولو د اهل سنت خلاف دی. مسله باندې تاسې پوه شو انشاءالله. اوس راځي تاسو کلماتو ته. ان الذين كفروا سواء عليهم. ان خو تاسې ویلې طالبانو د نحوې په کتابونو کې ان دلته د پاره د تاکید راغلی دی او آسانه تعبیر. موږ ملګري ځینې تعبیر داسې کوي ان الذين یقینا په تحقیق سره هغه کسان. هم صحیح ده ځکه ان کې معنا د حققتو پرته د شمه کې مو ویلي دي. او ځینې آسانه تعبیر چې د ان نه کېږي نو هغه داسې کوو ان الذين كفروا یقینا هغه کسان. یقینا هغه کسان. نو د ان نه تعبیر په یقینا سره هم صحیح دی او دلته راغلی د پاره د تاکید. دا کفرو چې راغلی نو ماده د کفر تقریبا مفسرین کرام لیکي دا قرآن کریم کې 515 کرته ذکر ده. 515 کرته ذکر ده. اصل کې دا کافی او را دغه ماده چې دی دا دلالت کوي په تستر او پټوالي باندې. تستر او پټوالی. د امدې معنا د وجې نه کفاري ته کفاره وی. کفاره خلک وی لکه دا د پلاني عمل کفاره شو یا د پلانی د ګناه او د جرم کفاره ده. نو د کفاری ته کفاره ولی وی. دا کفاری ماده دلالت په پټوالی کوي. نو گویا کی چې دا کفاره هم د انسان ګناه پټوي. کفاره د انسان د ګناه ساتره ده ځکه ورته کفاره وی. د امدې معنا لغوي په اعتبار باندې عربان شپې ته کافره وی. دا شپې ته چې کافره ویلی کېږي نو هم دا ورته ولې ویلی کېږي ځکه په شپه کې هم پټوالی وي، تستر وي پکې. د امدې معنا په اعتبار باندې طالبانو زمیندار ته هم کافر ویلی کېږي. خدا د دې معنا لغوي په اعتبار زمیندار ته لکه قرآن کریم کې راځي کمثل غیث انبت الکفار. نو دلته کفار راغلی مراد د کفار نه او د کافر نه زمیندار دی. د زمیندار ته کافر ولی وی و دیم تخم اوشندي او بیا چې دی پټوي په خاورو کې. تخم په خاورو کې پټوي. کله نا کله د دغه معنا لغوي په اعتبار کفر په معنا د مطلق انکار سره هم راځي. کفر شرعاً چاته ویلې کیږي؟ نو اهل سنه والجماعه وی چې کفر شرعا الانکار عما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. کفر انکار دی د هغه څه نه
چې نبی علیہ السلام پر راتګ کړی وي. وعلم بالضروره جهلا وعنادا. دا یو شو. او ځینې علما بیا د کفر نه تعبیر قول د معتزله را نقلی چې د معتزله په نسبت باندې کفر عبارت دی د عدم الایمان نه. د کفر د پاره بیا علماء اقسام ذکر کړي دي. یو قسم د کفر دی کفر کله ضد الایمان راځي. ضد الایمان او دی ته کفر الانکار هم وایي. مثال کې علما کفر د دهریانو پیش کړي. دویم قسم دی کفر جحود. کفر جحود دی ته ویل کیږي او سړی یو شی ښه پیژني، په خبره ښه پوهیږي خو منلو ته تیار نه وي. دریم نمبر کفر عناد دی. د عناد د وجه نه کفر کول. څلورم نمبر کفر نفاق دی. او کفر نفاق چاته وی؟ انکار فی القلب او اقرار باللسان. په ژبه منلو او په زړه کې انکار دی ته کفر نفاق وی. خطیب شربینی دا وضاحت کړی دی. دلته مراد د کفر نه کفر جحود او کفر عناد دی. طالب ذهن ته و شبه راځي. الله تعالی نبی علیہ السلام ته فرمای چې ستا ویرول دوی لره او نه ویرول دواړه سره برابر دي، ایمان نه راوړي. نو که موږ او تاسو شریعت وګورو ډیرو کافرو ایمان راوړی او په هغې وخت کې بیا اول و کافر او بیا وروستو ایمان راوړه. نو چې هر کله ډیرو کافرو ایمان راوړی نو څنګه الله تعالی نبی علیہ السلام ته فرمای چې لا یؤمنون. نو بدایع تفسیر کې ابن قیم یو قول لا نقل کړی، هغه وی دا آیت نازل دی په باره د یو مخصوص قوم کې چې رب کریم ته د دوی کفر معلومو، نبی علیہ السلام ته وفرمیل چې دوی ایمان نه راوړي. څه خاص کافر ته مراد دی، ټول نه. او قرینه په دې باندې څه شی ده چې مراد د کافر نه دلته څه خاص کافر دی؟ وی دا وروستو سواء ور باندې قرینه ده که نه؟ نو د همدې وجې نه د کفرو سره دوی دا تقدیر لګوي بیا ان الذین کفروا انکروا الحق عنادا. یقینا هغه کسان چې د حق نه عنادن انکار کوي سواء علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. طالبانو قرآن عظیم الشان کې کله ناکله کفر بمعنی شرک هم راځي.
و دا په هغه صورت کې علما لیکي چې په صله د کفر کې با راشي. مثال به څنګه وي؟ همدې کې به وروستو راشي کیف تکفرون بالله. نو دا کیف تکفرون بالله کې د کفر نه وروستو با راغلی، دلته به مراد د کفر نه شرک وي. څنګه انکار کوئ تاسو بالله؟ د الله تعالی سره شریک څنګه پیدا کوئ؟ کله قرآن کریم کې د کفر نه انکار جهلن مراد وي، وروستو راځي 9 کې. کله مراد ترنه حق پټول وي عنادن، ام بقره کې براشي 161 کې ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار. دلته مراد ترنه حق پټول دي عنادن. د حق پټولو کې تاسو ته ما ویلو مراتب دي. مراتب کله یو داسې حق پټول وي چې تعلق د هغې د عمل سره وي، او کله داسې حق پټول وي چې تعلق د هغې د عقیدې سره وي. نو چې د کومې مسلې تعلق د عمل سره وپټه دې کړه پې ګناهګار یې، او که مسله داسې وه چې تعلق یې د عقیدې سره وپټه یې، نو کفر ته پې رسېږي. دا یو تعبیر شو. کفر کله ناکله راځي په معنا د ناشکرۍ سره هم. ناشکري لکه بقره 152 کې به راشي، 153 کې فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. کفر کله په معنا د منافقت سره هم وي. آل عمران 155 کې به راشي ان الذين كفروا. کله وی په معنا د ترک العمل بالدین. آل عمران 80 کې به راشي یا اهل الكتاب لم تکفرون بآیات الله. کله په معنا د ارتداد سره راځي. آل عمران 80 کې به راشي کیف یهدی الله قوما کفروا بعد ایمانهم. ګوره دلته د کفر نه ارتداد مراد دی. کله کفر راځي په معنا د التولی عن اتباع الرسول صلی الله علیه وسلم. آل عمران 1 کې به راشي قل اطیعوا الله والرسول فان تولوا فان الله لا يحب الكافرین. کفر کله په معنا د سحر سره هم راځي. پلځي کې به وضاحت وکړو. وما کفر سلیمان بقره 102 آیت دی. الته وما کفر سلیمان سره علما تقدیر لګي ما کفر سلیمان ای ما سحر سلیمان. کفر کله نا کله راځي په معنا د نفس انکار د حق نه، لکه ان الذين كفروا سواء عليهم. او کفر کله نا کله راځي په معنا د ستر سره. سوره حدید کې راځي 20 آیت. داغه اطلاقاتو د کفر چې قرآن عظیم شان کې کفر په د مختلفو معناګانو مستعمل دی. سواء راغلی دی دلته، نو دا ځان سره یاد کئ. دا ان مخکې تیر شو، نو ان خو اسم و خبر غواړي. نو دا سواء چې دی دا خبر د ان دی، او د مصدر په معنا د فاعل سره. قرآن عظیم شان کې درته شارحینو لیکلي چې په یو ځای کې چې دا مصدر په خپله معنا باندې دی، په خپله معنا باندې، لکه فی سواء الجحیم چې راځي قرآن کریم کې. آلته سواء په خپله معنا دی،
د دې نه علاوه په نورو ټولو ځایونو کې چې سواء راځي نو هغه په معنا د مستویون سره سواء په معنا د مستویون سره. اوس مستویون چې صيغه د اسم فاعل شو نو دا خو فاعل غواړي، نو دا انذرتهم دا ورته فاعل دی، نو هلکه دا سره کم فاعل دی؟ و انذرتهم ورته فاعل دی خو تأویلا. نو تعبیر داسې کو، تاویل سره کم کو، سواء علیهم انذرتهم، نو داسې وایا سواء علیهم انذارک هم. تاسو که ترجمه ته خیالي وختي تاسو ته ما وکړه ترجمه داسې موږ نه وکړې. انذرتهم کته ویروي دوی لره، ام لم تنذرهم کته نه ویروي دوی لره. داسې ترجمه مو ونه کړه. ترجمه مو څنګه وکړه؟ ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم، برابر د دوی لره انذرتهم ویرول ستا دوی لره. دا ویرول ستا دوی لره ترجمه مو د چا وکړه؟ د انذارو کهم، ویرول ستا دوی لره. ام لم تنذرهم او نه ویرول ستا دوی لره، کته دوی ویروي او کته دوی نه ویروي، ولا یؤمنون، دوی ایمان نه راوړي. اوس په دې کې حکمت څه شی دی طالبه چې دا تاویل موږ او تاسې کوو؟ د انذرتهم په خپله معنا باندې ولې نه اخلو؟ نو دې ځکه علماو لیکلي حکمت په تاویل کې دا دی چې انذار وکهم دې واخسته، نو دلته تجدد مراد دی. تجدد مراد دی. تجدد څنګه؟ برابر ده علیهم په دوی باندې انذار وکهم ویرول ستا دوی لره، نه که ته رالګېږي او دوی بار بار ویروي بار بار ویروي، او که دوی نه ویروي ولا یؤمنون، دوی ایمان نه راوړي. نو مقصود تجدد و، نو ځکه چې دی تاویل وشه او دا تجدد د هغې نه را فهمېده. اوس دې ځکې طالبانو راشئ، دا ام راغلی سواء علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم، نو ام راځي د پاره د تسویې او د پاره د برابروالی. دا انذرتهم راغلی، نو انذرتهم دا د انذار نه دی، او ماده د انذار قرآن کریم کې 140 کرته ذکر ده، 140 کرته. انذار چاته ویلې کیږي؟ د انذار معنا د انذار وی التخویف مع الاعلام، التخویف مع الاعلام. یو ګوره د یو چا مطلق ویرول دی، او یو ویرول وی د اعلام او د آگاهی سره، نو دې ته څه ویلې کیږي؟ انذار. یو څوک ویرول د اعلام او د آگاهی سره، دې ته انذار وی. او یو مطلق هیرول دی. ګوره مطلق هیرول هغې ته بیا تخویف ویلې کیږي، انذار ورته نه وی. هغه تخویف چې د هغې سره اعلام او آگاهی وي هغې ته انذار وی. نو که ته وایې چې طرز او عادت خو د قرآن کریم دا دی چې بشارت او تخویف دواړه یو ځای ذکر کوي. دې ځای کې ګوره تنها تخویف ذکر شو، بشارت نه دی ذکر. لامل څه شی دی؟ نو علما د هغې لامل دا ذکر کوي چې دلته دا مخاطبه د چا سره ده؟ د کفارو سره. او د کفارو دپاره چې دی څه شی نه وي؟ هله بشارت نه وي. تن هم دغه یو جماعت دی په دغه اساس باندې چې دی بشارت ذکر نه کوي. او دویمه وجه علماو دا لیکلې ده چې دا خطاب دیږي کې عنادیانو سره دی. مخکې مې درته ویل چې مراد د کفر نه کفر عناد دی، او د عنادیانو دپاره انذار مناسب وي، د هغې دپاره تخویف مناسب وي. څوک چې عنادي وي نو هغه ته د ویرې خبرې کوه.